Assalamu alaikum. Zem Sehrish Khan aur tasugurai mung sara zamung show khyber beats. Sorry, day time pas zaralam zamung sa family problems do dahi dawaji day time pas mungaralu dalta masara zamung guest te Sami Khan zamung a dear famous singer de Peshawar ki dadi khul khul songs de Sami ji singer tasu urdu زه مو پختوم ویلی شم اردووم ویلی شم زه څنګه تاسو ښه زه بالکل ټیک ټاک څنګه تاسو الحمدلله زه درس يم ګور راته کولی هم کړم ځکه بالکل جنه کې سم خو کولی وکړي ځکه نو میک اپ کې بیا کولی ایگزیکټلی بالکل نور سمي څنګه لایف څنګه روان دي ها ماشاءالله لایف ډیر خراب روان دي ثانک یو سو مچ تاسو زه انوایټ کوم ثانک یو فور کمینګ تاسو ته ډیر شورټلی مونږ وې تاسو را لې دې لپاره ډیر ایگزیکټلی دا خبر ده ځکه چې اوس باغم باغ والا خبر او بس فټافټ راغ شاید کال او عزت نظر را سي مال اوکے دا درلو اصل کې زه یو اف ام باندې کار کوم از ار جی اوکے سو ما ایلا یو پروگرام وکو التنا وایند اپ سم پروگرام درالم تیار درالم مم کنسرت درارم ډایرکټ اوکے دټس ګډ دټس ګډ زما لوګ ګورې لګیا ای دا زما یو فرند دا اور دا غی نیو دا ډریس دی ما ته را کړې دی گیفت را کړې دی ګورې څومره ښکلی ښکاری او زمونږ کلچر چې دی هغه ډیر زیات ښکلی دی نن زه په یو ټاپک باندې خبره کول غواړم د نن سبا ماشومان دی ویلینګ کوي او اکسیډنټس ډیر زیات کیږي لګیا دي بالکل هر لکه مونږ چې موبایل کولاوو نو ار دویم دریم کس چې دی نو چې دی اکسیډنټ دی واړه واړه ماشومان دی ډیر زیات د سی لکه په روډ باندې ویلینګ کوي یا په ګاډي باندې دومره فضول ډرایوینګ نو زندگی ډیر زیات خوک شیز دی مور پلار د پاره یو ډیر زیات تکلیف شي چې یو دسي اولاد خپل ګوري چې دسي ځوان اولاد ورته شي لکه دسي ډرایوینګ د ضرورت نشته چې تاسو پکې خپل ځان ته تکلیف ورکوي یا خپل فیملی ته سپیشلی زموږ ینګسترز چې نن سبا تاسو ګوري دا په دې کې ډیر زیات انوالو دي اینڈ اسپیشلی زه خو هم د پیرنټس ډیر زیات ریسپانسبلټی جوړیږي چې هغه لا بالکل پرمیشن نه ورکړي بیا د ماشومانو خیال کوي دا غي شاته مطلب اکثر دسي چې گاډي ولا ورکې نه سبا تاسو هم نوٹ کړی واړه واړه ماشومان به گاډي ورکې نه به دای سنس وي ټین ایجرز به گاډي به چلی ډرایوینګ بنور زی یوازې د خپل ځان لپاره دا مطلب هغه نقصان نه زموږ سوسایټي کې نور خلک چې کوم دي بل چا لپاره حادثه باندې جوړي ریسنتلی ما یو هغه کتلې و چې دې ځای کې زموږ دلته روډ باندې زما د مخ کې دسي اکسیډنټ شو چې هغه زه بالکل هنګ شوم لکه هغه انسان په خپلونو ګوري چې لکه تا په مخ کې اوور کوټ شان لکه 16 ایئرز ایگزیکټلی او سر هغه ګاډي والا په ځای ولاړو او هغه بایک والا مرش نو اصل کې مونږه انسانان ډیر ښه روپ کې کتلی ډیر ښه سیرا باندې مونږه انسانان لیدلې دي بعض وخت مونږ د اکسیډنټ وګورو هغه مطلب مونږ چرته نور چرته نه لیدل د لایف کې ډیر د شیزونه راشي زما د کزن کوی دن وا او اپسی مونږ راتلو مونږ کور ته رالو چې شاته خبر شو هغه گاډي الټه او ټول هاسپټل کې هوا او یو لک پکې ما هغه ټایم مړ شوی دی او درې چېونو هغه بیا ډېر ټایم چې هاسپټلایز وو لکه ډېر زیات د سکیږي نو چې تاسو خپل ماشومان د بایک ور کوي گاډي ور کوي نو دومره خیال ساتي چې هغه د سینه کوي او هر ماشوم ته د پکار د چې خپل خیال ساتي راځي مونږ سره یو کال دی په کولم هلو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی سو خبر ہے کوئی رقم جی رنگین طریق خبر کو مجی بلوچستان ضلع ارنائی خجی سنگ جی تاسو خی بالکل خطو خیرت تاسو واګیا نتی جی دره او شو کی ورو کوي جی روکاوی روکاوی نه وی خلک خلک وی چرته وی اصل کې زما امی بیمار وو دا هغه د وجه چې دې ز کافی ټایم اغه سره وم نو دا هغه د وجه ما کافی شوز مس کړی دي دا غیر ما ته سزا ملاوه شوې ده خو بیا هم څه خبره نشته نور تاسو هیڅ مسله نشته جی خیبر مو خپل کور ته ډیر وخت راتلای ته جی کوشي بالکل جی ولې نه نور تاسو څه کار کوي دا میل ما ته جی سمی خان ته هم زړه تل نشي سول تل او نو غیر یو پروگرام کې او تویل کم ویای ثانک یو سو مچ ډیر ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه نور تاسو څه کوي موسم څنګه دی بلوچستان کې ډیر یخ شو دی موسم خو ډیر یخ شو دی لکه یخنی دلته رولېږي په خبر ته کنه دلته خو بالکل نشته دی دا ته خو مونږ پنکې منکې ختم کړی دی جی بس کم باندې په ځان باندې چوو چې ډیر یخنی دی جی دلته بالکل یخنی نشته مونږ اوس هم سی لګولې دی دا بس څه کوه دا څنګه موسم دی
دا نه تاسو موسم د طرف ته ولګي، تاسو موسم د موږ طرف ته ولګي. نه نه، تاسو طرف ته هم خیر دی، یخنی وی ګرمی د چم نه خوخه، خو زما بیا هم خوخه. بس دعا کوي چې الله دې په موږ باندې د خیر بارانو کی، او دا موسم خپلی طرف ته لاړ شي، ولې چې بیماریانه ډېرې شوې دي او د دې موسم د وجې. نور تاسو څه ویل غواړئ چې تاسو میسج ورکول غواړئ؟ بس فاست پروڈیوسر سے بیا ټول ټیم ته پیل سلامونه ویایم، چې او بیا شکریا تا کوو چې موږ غریبانو ته ټیم را کوي. ډیر ډیر مننه جی تاسو د کال کولو لپاره، تاسو د سیمک سره مینه لري، کالز کوي دا تاسو مینه ده، او زموږ پروڈیوسر صاحب او ټول تاسو سلام کوي. وعلیکم السلام. خجی دا موږ سره بلوچستان نه کال، لکه زموږ مایند کې نه چې موږ ته دون لری لری نه خلک کالز کوي او موږ ته خلک ګوري. بالکل بالکل. اور اخی ته دام پته چې زرو کوم نور سمي تاسو خپل بار کې، لکه تاسو کله نه کړي سٹارټ کړي دي د سنگینګ یا دین علاوه هم کار کوي تاسو؟ زیو سرکاري اف ام چینل دی، ریډیو پاکستان اف ام 1.5. خجی باندې ازاج کار کوم، او زمونږ سرکاري ټلویزیون چې کوم دی نه یو زما یو ډراما را روانه ده. خجی اگزاکټلی اغه ته هم د یو ورګو شن فیشن میگزین هم تخپل چلو، فیشن پلانټ، فیشن پلانټ نوم باندې. خجی اغه فرست والیوم چې کوم دی اغه ان شاء الله ډیزر به پبلش شي، مارکی ته ورشي. او باقی مطلب زه از سنگر کار کوم پښتو میوزیک انډستری کې، او یمی تاسو اگزاکټلی پیږی زمونږ ډیر خو میوزیک ډایریکټر، میوزیک پروډوسر، کمپوزر اغه چې کوم دین او هغه اکثر زمو میوزیک ارسا هغه کی مینیج کوي، ارنجمنت سره زمو مرسه مې یمي کې یمي تا بس دوا وکاو نو خو فون نو چته ایگزیکټلی هغه ال فون او چته کله چې اداري موډ وي یا چې کله هغه بالکل اوسګار وي اوسګار وي ز بیګه هم تلیو مې زما نیو سونګ د پاره هغه زما نو ما نن ما سره یمي راتلو او ما چې یمي ته نن سونه کالز کړی دی کنه خو بس زیاده پوه شم کدی شو دی یا بیزی نور تاسو ته نوی پروجیکټ زمان شله نوی پروجیکټ ضرب ریلیز شي افټر ا ویک اور افټر 2 ویک تھیم دیس از سونګ دی لایف تور استرګي دا ټایټل دی زما افیشل یوټیوب چینل چې کنه سمی خان افیشل هغه باندې به ان شاء الله ریلیز کیږي دی ضرب تاسو ګوره او دین علاوه چې کوم دین دا ائیډیا هم د یمی وا د خپل یوټیوب چینل سٹارټ کول او بیا هغه باندې کار کولو دا مشوره دا غي او دا مشوره تاسو نن سبا ډیر کم خلک درکې ایگزیکټلی بلې چې هر انسان دا وی چې یار زما چینل دې زما د پاره کار وکړ بل وی زما چینل دې زما د پاره کار وکړ نو دا یو ډیر ښه فرند وی یا چې څوک پتا څوک پکیږي یا تاسو تخپل غنی نو اغه دې کار کوي یمي خو زموږ ډیر ښه فرند هم دی او مطلب زموږ میوزیک پروډوسر ډایرکټر هم دی ز اکثر تاسو پروجیکټس وغیرہ ګورم د یمي زما خو ال پروجیکټس دي نه ټول یمي گئی ایگزیکټلی بالکل دین علاوه ما ماستر کړی دی ماس کمیونیکیشن میډیا سټډیز کې پرایویټ یونیورسټي دلته نه او کونو می ولوا غوستنو هغه خبره وی چې مفت می چاندی هو جايږي ان کی نه لینا کسی کا بھی نام اس لیے ان کا نام نہیں لیں گے چلے ایسا کرتے ہیں کہ او سوری راجی دسی کو چی یو سانگ اور بیگ رالی تا سو دا بریک نا اور تا دا موویز یو ډیر کول سانگ وری دو مام وری دو اور دې سره موږ تاسو سره نن دا ټاپک کې دی د دې ټریولینګ د وجي اور دا چې کوم نن سبا موسم دی دا دی اکسیډنټس ډیر زیات کیږي لګیا دي نو تاسو ټول ته بار بار دا خبره کوو چې دا تاسو کله ډرایو کوي نو سیف سایډ پر ځان تم ګورئ اور مخ کې کستم ګورئ بلې چې تاسو سره هم ډیر زندگی دی اور زندگی یعنی جوړېږي ہوتی ہے وہ مجھے پښتو ته ایگزیکټلی کوم ځکه چې پښتو ماته شي کنه اکثر خلک د سکه یاغې ځکه د انګلیش سهارا بیالي سو ورډز موږ پښتو والو سو ورډز پکې واچي د انګلیش والا نو هغه کور شي اکثر نه نه د سکه کار چې دلته انګلیش بنه وایو د زموږ انګریزان نه ګوري پښتانه ګوري دلته به موږ پښتو وایو یا اردو وایو چې سپی پوي شي نو د دې تاسو سره ویل غواړي ز د ټاپک ریلیټډ دا خبر ده چې یاره څنګه چې تاسو ویل چې موسم چینج شوی دی کنه ډیفینیټلی بالکل خو دې سره دا ده چې د موږ اکثر د یخو مشروبات استعمال ډیر زیات کوو زه خو بالکل نه کوم یخي وبس کل سیمپل وب یا بیا دغه شان نور څه هغه ځکه چې سنگر یې کنه نه نه هغه نه علاوه زه لکه د بچپن نو څه پورې ما آیس کریم نه دی خوښ زه نه خورم یخي وبنس کم یخ شي چې ار یو د سی لکه د فریج نه چې څه یو ځل کې دی بیا رو بس زه نه خورم بزاو خو ډیر خادت دی زه یو او نه چې دی لکه زما دا شي زونه نه خوخه او زما مینیجر ما سره ناس ته ما ته وی چې ما کله جون کې سبزی نه د خوړلې هغه وی او لکه وی ما سبزی کې هغه ټماټر نه هغه کله نه دی خوړلې نو ما ورته وی مې د وسه دا خوري غلط خبره ده چې مې ته سبزی نه خوري زمو کوم سبزی خوخه لکه خو بیا څه خوري هغه هغه وی زه چیکن خورم غوخه خورم او ورېجی و خیر مطلب دا شي زنه خورم ما ته زنه چیکن خورم نه غوخه خورم نه ورېجی خورم
بالکل اپوزیٹ چلی لگی ہے ویجیٹیرین ویجیٹیرین یس نا بیا ہم کلا کلا سٹیک کو ہم سٹیک میں خوخی خو اغم مٹن یا بیف یا دس ساغه شي کنه اغم چکل ز او ګرم خچان بین پکیو کم بیا خورم اغه کیم سبزی خورم بیا دس ګډ اصل کی دس به کو چیول به یو غانه مورو او بیا بتا سونه ست در پرسنل خبر ته سه سانګ دې سانګ بار کی بس ستانه ته پوس کوم ته دې بار کی ست ډیره خبر وکړي اغه خبر اوس لک زمونږ ویور سره اصل کی زما د یو هابټ دا چې زبکم فیلډ کی کار کوم دا بار کی ډیر ریسرچ کوم څنګه چې سیف تاسو سو یې دا نو ما یې دا سٹارټ نه دی خپل فیس کور کی او دې دا مطلب پبلک غ نظر ځان تر اړول د پر یو خطرې کړه دا بعض خلق دسی چی اگے تے فیملی سائیڈ نہ سنا سدے ایشوز وی دی میوزک زموں گا مطلب سوسائٹی دا شان ایشوز کریٹ کی نو دا ایشو ہم کی دے نہ خود پاری الا کان تے سوکھ سے دا خو مون تے پتہ خطا سے تم پتہ دا ایگزیکٹلی دیر اگے نہ بعد مطلب دسی چی ہم گدی فیلڈ تے رازو خدائی یرا چی مطلب فیملی ایجوکیٹڈ وی سپورٹو وی بات کی سٹارٹ کی زموں گا سوسائٹی میوزک سائڈ تا او دغه شان مطلب لکه دس زیات خنه ګوري خو بیا نن سبا شې نو ټرند چینج کی هالو د دنیا په چار وار چړې اکل دي د دنیا په چار وار چړې اکل دي سړی په سړی کیږي عقل بل دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام جی څنګه تاسو سو خبرې کوي د کوم شي خیر دی فرجان ته خو الحمدللہ ٹک ٹاک تاسو خی الحمدللہ الحمدللہ تاسو دوا ګان دي سو خبرې کوي د کم زینه سهرش خورجان ماشاءالله په خیرالی ته نظر نشه او ماشاءالله نن د سرجدین او زمون رورجان راغلی ده خو لیکن نور کله خپل سکرین نه راغله خو زما د طرف نه ته سپیشل دوا سلام وعلیکم السلام ثانک یو سو مچ زما مخ کی هم ویډیو خیبر ته ډیر زل را لیو بالکل جی خیریت جسنگ احساس ہو کم سے نہ خبر کوئی دام رات ہونا ویلا جو پیر یاسین ملکان قال دریو ملکان نال تا خوبم یخنی کنا دس یخ یخ لا کو نہ رات پرو نہ کوي تاسو خلق من خپ کوي تل تم گرمی کې ناشتی خورجان جو خطا شریف ګل قالری ما او بندا جی جی بالکل بالکل حاضر پدې دوتری پروگرام کې خطر نه لګنا او جی اصل کې ماته ستمخ کې موې زمالک فیملی پرابلم خو خو کنه خیر وکنه جی جی الحمدلله ټیک ټاک تاسو وايي بس زه چې خیر وکړه خبره دغه د خیر مهرباني انور ماشاءالله پروگرام ډیر په مینه باندې ګورم تاسو پروگرام ډیر ښه تراوان او اول دو پروډوسر چې تا نوم خو راته وانه که څه زما او تاسو کې شل دوا سلامونه تاسو ټول ټیم ته لاره ورته ستنو ته او دېونکو کتونکو ته مسافر تا ریگولر کالانو تا او داسې متی الله به یا مرشد بای با بزو بکی کنه ستا پروگرام ګوري د پامین باندې او داسې عالم شیر بای تا محمد امین بای تا بیرز بای تا رنگین ترین بای تا داسې انور شاه بای شو جربال باخ کې او د دې طرفه نیوز بای د ما سره ناست ستا پروگرام ډیر پامین باندې ګوري شفیق بای او پرویز ماما او پرویز ماما بابا وعلیکم السلام تورو ته زمونږ طرف نه ډېر سلامونه او ډېر تاسو مینه ده چې تاسو موږ د ناستې دی ټایم زمونږ شو ګوري لګیای دا پروګرام تاسو ډېر په مینه باندې ګوري ان موږ مې زکه واغسته کنه خو ټاپک ان سره وړي کنه زه خو تاسو اچانک راځم تاسو پروګرام ته کې ناستې خجی نن زمونږ ټاپک تاسو خوښ شو اې ته پته نه لګی شو ټاپک زمونږ ټاپک دا دی نن چې دا روډ اکسیډنټس کیږي کنه دا وړ تاسو ګوره یانګسترز چې کوم زمونږ دی دا اکثر دا اکسیډنټو کې موٹر سائیکل باہر چلی ون ویلین کئی پہ یو ٹیر باری موٹر سائیکل چلی نو داغی حوالی سر کئی تا سر سیل مونگ سر شیئر کئی مونگ تو ہوئی آواز نگر جی آواز خلا و تاپک ان سب آواز ان تلیر کم رزی خواب دا دا چی داغی علاقو کی اکثر نیٹورکی شوز بھی میں بھی تا سر نیٹورکی شوز دے لگ زید چینج را چینج کئی نو کی دیشی نیٹورکی بیر آواز ان خورا تا سن نرا جی خور جب تیر یو شیر ڈالے کم جی جی ضرور موږ تاسو سره سواز راځي تاسو وایي په اخلاص او محبت او مهنت کې ځان رهبر کا واه واه په اخلاص او محبت او مهنت کې ځان رهبر کا ترجمان د خپل تاریخ سره ځان بيشتر کا واه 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 شیخ کاله دي شي د علم په محفل کې شیخ کاله دي شي د علم په محفل کې په قلم ځان د لفظونو جادوګر کا واه او یو رس خو ایمان وګوره د خپل
یو رسو ایمانو گر دخکولو یو رسو دان دخکولو مرور که وا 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 در یاد بندگی نظرو که کاکا چه خکولو مرور شه بیادی نه پخلا کهی کنه چه مرور شه پا تقوات زمایار ازان کمر پخلا کهی او دی زلگی تا بیا او بد منور که دی زلگی تا بیا او بد منور که بیا نال سخره دن نختر که وا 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 پوشوی بلکل دیر خوش دیر زبردست شیر ہے دا زمونگ ریگولر کالرز دی چی کم کالز کئی لگیا دی رازے یو بریک تزو اور بیا رازو تو کالر ہو آخر دیر خکولی پویٹری منگتا ہوئے لام اور آواز ڈراپ کی دو کنے داغی اگزاکلی بس دادا چی ملکنٹ سائیڈ نائی کال کرو خو دائی چی غریز علاقہ دا یخ علاقہ ہم دا او پدی کدی سی چی اکثر التا نیٹورک پرابلم نی یخنی سر دا نیٹورک سکار دے یخنی سر نه علاقه سر کار دی علاقه سر کار دی علاقه چې کم دا مطلب د ماونټینز دی لکه تاسو نوٹ کړی وی چې څومره مونږ د یخو علاقو ته ځنل ته نت ورک کار نه کیدا ولی بس بیا دا تاسو ولې ریزن دی هغه فریز شي دا خبره صحیح ده سیګنال فریز شي دا خبره زما بالکل خوښه خاص تاسو نوې سونګ را روان دی اگزیکټلی زما نیو سونګ را روان دی توري سترګي او اگزیکٹلی بالکل یمی دا غی میوزک پروڈیوسر میوزک ڈائریکٹر کمپوزر ہم یمی دے ما اور یمی کمبائن سے یو خپل غون تک یو کمپوزیشن زور او سدر علی ٹکر سے ویلے تور سر گون دے لری کا پیچھے کی آہا سو ہم گو یو نیو انداز کی انشاءاللہ پیش تو دیر خپو اچ دو مغا پوچھ دا نن سبا چ سمرم دا سو گورن اولڈ سونگز چ دی اگر ٹول خلق وی لگیا دی رین او ولے چ دا اگ گانو چ کم خون دینو اگ نن سبا گانو کی نشتا دی مو گو کمپیر کو ول ہم نشو زک چ اگ پوئٹری دی خپو پوئٹری وا دین لوا دا گی کمپوزیشن دیر پروفیشنل خلق وا ٹائم کی او مطلب دا او چې ډیر خلکو بخواري کولا نن سبا تاسو ګډ ډیجیټل دور دی فټافټ کارو شي اندر ما خې نه انځلې او راشي ودریږي بس دا کنه تا خبر صحیح ده کنه چې مخ نه مې دلې هغه میک اپ میک اپ وګي هغه سره د څه کار دي چې میک اپ سره خو چې مخ نه انځلې کنه هغه سپته نه لګي مخ خو د څه کار دي چې فون به والو بیا خبر وکړه هلو هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي د کم زینا زه کوړي لو لو ورته نه سره خبرې کوم جی فرحان څنګه تاسو خی خیر جی تلها خبرې کوم تلها ها تلها جی تلها تاسو څه کوي زه مو دا ګاړو کار کوم ګاړو کار کې ګاډي چلې ګاړو ډینټینګ کوم چلې نه دې کړې زه خدي کړې چې نه دې دې زه کړې مې زه کوم نن سبا ډېر بد حالات دي بایک چلې بایک نه لیاره دا بایک نه چلوم ډېر خطرناک شي وا دا دې جوړ زمونږ شو کته زکه وای دا تاسو شو ته ناس چې زکم دا خبر وکه کنه اسې نه چلې اسې یخنی مو سم کوم خلک باندې تاسو لګ دې ټي وي د اواز خپل روکې تیز کوم اواز خپل راځي تیز سره تاسو چې کله کال کوي کنه نو اول خدای چې کال کړل کول نه مخ کې چې تاسو د خپل ټي وي اواز ضرور روکوي تاسو ډیر مشکل سره کال ملاوي کې بیا تاسو په خبر مونږ نه پوهیږو بالکل اواز هم کې ماشاءالله زموږ ګونه بایګان ذکریا ابراهیم تاسو سلامونه وای وعلیکم السلام پروګرام پوری وعلیکم السلام جی نور تاسو څه سټډي کوي یا څه د سي نور نور یې سم نه کوه تاسو کار کوو هم دا کار کې نور یې سم نه کې ما تاسو ته پروګرام دی ډیر مو د پات کا پروګرام کرالم او زه پروگرام ته ډی ټایم پاس را لمه لګ زمو فیملی پرابلم او زما امی بیمار و دا اخی د وجه چې دینو بیا زمانه بغیر خیال څوک نه هغه نشته ساتلو والا نو تک زه یا نن چې راکما دا غلط تاسو موضوع دا دا یو خپل موضوع دا چې ما شومان لا پکاره چې موټر کل نه چلای تاسو د دې باره کې سویل غواړئ زمونږ به ورته او تاسو خبرې بالکل صحیح دی دې پکاره چې موټر کل نه چلای احتیاط سره یاران لم پکاره چې بچو ما نظر ساتي او د دې چشمه بچو له موټر سایکل لار تیم نو کوي صحیح ده موټر سایکل دا چې د ضرورت د پاره یاخه شوی دي او په کار د انسان چې تاسو چلوي هم نو په خیال باندې په آرام باندې ډیر تیز ته ضرورت نشته دی یا 15 منټه مخ یا 15 منټه رستو خو دا مزه هغه چې له انسان خپل جون دي صحت دي دا غټه خبره ده ما خو یو ورځ د دې چل کوم موټر سایکل مې ځکو چل خجی جو یہ سنگ میں سٹارٹ کو جو ڈائریکٹ کرے او لگتا ہے نہ کہ بہت اور آواز میں چلو
لکه زما په شان ما چې کله د ګاډي چلی زه کولو کنه نو په ولاړه باندې مې ګاډي وه بزخه دا توبه ستا دپاره ښه وه نه خبره ده صحیح ده چاته میسج ورکول غواړئ بس مې زړه ونه دا کوم نن سړی موجود دی خپل موجود دی وايي تاسو مشمون چې موټرسایکل څه کیږي او خپل احتیاط دې ضروري دی ډیره مهرباني کال کولو لپاره او تاسو د فرندز چې کوم ناس دي دا هم ډیره ډیره مهرباني او همداسې تاسو ته پته ده ما ته خو د دې خبرې بالکل اندازه نشته چې لکه ما خلک دا نوٹ کوي چې لکه سریز دومره ټایم نه راغلی فرندز وی ډیفینیټلی سره خلک چې مطلب موږ فالو کوي بالکل هغه بیا ډیفینیټلی فیل کوي فیل کوي اصل کې زما زیات تر هغه کنه چې زیات تر موږ نیم فیملی لاهور یو نیم دلته نو زما ټریول ډیر زیات دي بالکل نو د اخی د وجه ما ته کله کله د سی پرابلم راشي چې زه شو تر نه شم ګری زما پورا پورا کوشش شي چې زه خپل شو کم نو د سی کی خا وادم کړي وي نه زله فل حال سنگل یم فل حال سنگل یم ایگزیکټلی بالکل نو ان فیوچر ان فیوچر خو مطلب ډیفینیټلی د سی چې واده کول خو امپورټنت او دا مطلب د انسان د پاره هم ضروری دی چې یو پارټنر وی له سیس تاسو ته ضروري خو دا هغه خو کې د زله خی او کني کې وای خو لکه فیملی هم د پری دی فیملی نه لکه دا ژوند دی کنه لکه لایف دی او بغیر د پارټنر تاسو خبره چې لایف نه تیریږي او دا خو د خوده طرف نم حکم دی واده دی او لایف دی فیملی هغه خو بخا مخاوی نو سیرا دلیدا کله بکې واده ان شاء الله ان فیوچر فل حال خود استخاص زما اراده او سوچ لنیشتا زبستی ما دوه کریر باندې نیشتا کریر باندې فل حال فوکس دے زو کریر خو جوړیږي کنه کریر سره نه سبا جون ډیر په تیزی روان دي اوکے وکم اوکا واده ما به انوایټ کې ایگزیکټلی بالکل اور تاسو نه فیملی تاسو چې لدی میډیا ته راتلئ زما په شان پرابلم تاسو فیس کړی دي کنه ما ته پرابلمز لګ ډیرو خو هغه زما فیملی ماشاءالله ښه ایجوکیټډ دی او ښه مطلب وو خلک دي نو هغه چې وکتل چې یاره نن سبا زمونږ دی فیلډ ته خلک خو ګوري نن سبا ډېر بده ته نه ګوري مخکې زما نه خبره ده چې ایجوکیټډ یا هغه کنه خبره ده چې زمونږ پښتانه چې دي هغه ډیرم ایجوکیټډ شي کنه خو لکه د هغه هغه مینټیلیټی یا هغه چې کم دی لکه هغه هغه سوچ نشی چینج کول ډیر کم خلک د سې چې هغه سوچ چینج کی فیملی کې بده سي پسلو کې پینځه کسانې چې دا غوي مایند به چینج شي بالکل نو د سې خو اکدم نه چینج کیږي مام ډیر وال خړلې دي بالکل اصل کې زمو مایند دا چې ایجوکیشن چې کومې کنه هغه ډیر مایند سیټس چینج کوي چینج کوي هغه د نن سبا جنریشن او هغه مایند چینج کوي خو زمو چې کوم فیملی دا غ ډیر په مشکله باندې هغه ته خبره کوي هر څه چيو راغلي دي فیل بس اوس راغلو راوی دی نه نه ته لکه څه پرابلم تاسو هغه فیس کړی دی یا نه سٹارټ کې ماته لک شان پرابلم زو ډیر زیات نه اصل کې زما بچپن نه شوق ما زموږ چې کوم سرکاري چینل لري غي باندې ما شومان پروګرامز به هوست کول بیا غي نه بعد ما حصہ واغست ریډیو پاکستان ډراماس کې ډیفرنٹ ډرامې چې کوم وی اسپیشلی یو ما ته سمیا نور پچی نه ورونو اوسم چلی هغه هغه کې ما ایز ا چایلډ اسټر ماته کوي اجازه ملاو شو زه بم کار کوم کومه اجازه لانیشته رې ګینه زما ډیر زیات شوق دی د انساني کنه زما بچپن نه لګدا به ما بناتونه وی او زیات تر چې به وکنه ما دا خبره کوله چې زه ابو ته به ما ودا کنه چې ابو به ما ته کله وی چې ته څه جوړېږي نه ما به ته سنگر ما ته چې چپ چپ له ځل ته نو لم کنه د دې ته نو سبق و د هر څه چې تاسو بس کوي ما ته چې زه هر څه کوم خو زه به سنگینګ ضرور کوم هغه لکه په مایند کې انسان هغه کنه لکه اوس یو وی ډاکټر به جوړېږم بل بوي دا جوړېږم خو زما په مایند کې شروع نه هم دا او چې زه به سنگینګ کوم زه به سنگر جوړېږم زه به میډیا ته راځم نو هغه کې ما ډیر زیات سټرګل کړی دی زما یو سوچ دی مطلب مونږ چې یو ماشوم د خپل خوخه ته پریدو اپ هغه کې فډ اپ کیږم نه هغه کار نه مسلسل هغه کې رواني هغه شوق سره کوي ستړي کې ایون تاسو یقینو کې زه میوزیک کې کار کوم یا جسي میډیا سایت ته کوم کار بالکل زنه ستړي کې ماته هغه زنه خوشحالي ملایږي خوشحالي ملایږي او زړه نه خوشحالي ملایږي از موږ بوک پیاس هر یو شی ختمي ختم شي او موږ زړه نه خفیل کو خفیل کو اصل کې مور پلار ته دا پکار دي چې د خپل اولاد زما مور پلار خبري خیر خو لکه پکار دي چې خپل ماشومان له دونه خبر کوي چې لکه دومره فریډم پکار دي چې د خپل لایف فیصله کوي بعض وخت دا خبره لکه زموږ پیرنټس اکثر وایي چې یاره د ماشومان د خپل فیوچر څه فیصله کوي
خدا د چي داغي گايدلاين کي تاسو موږ پري دي موږ سو پورا زيو غانو روبيا راسو علي موږ مل تناشتي وا موږ چرتلا نړو اگزاکټلي موږ چرتلا نړو خو موږ سره ډېر خلک بدل شو کنا دا خبره هو شو خا تاسو خبره کوله فاميلي باره کې بس فاميلي سايد نه دي شي بعض وخت مطلب لکه زموږ سوسايټي کې دي پرابلمز لکه مخه ته موږ تراشي اسپیشلی ميډيا ريليټيډ ميډيا ريليټيډ خلک دي ته خنه ګوري لکه زه صفا خبر پدی باندې کوم چې لکه فیملی زمونږه زما خو ډیر ژر ستړي کړي دي د سې ډیر کم خلک چې هغه د سې ډایرکټلی راشي او بس سنگینګ او کیو خادي خو لکه نو پرابلم سې د سمره کټه خبر نشته دي نو د سې ردانه د چې لکه تعلیم یا هغه زمونږه کمیونټي پښتون کمیونټي دا د کې ډیر کم د سې خلک دي چې کم دیشي ته مطلب اوس چې کم ایجوکیشن دی یا خلک دي کنه دا چې کم خلک دي هغه د خبر باندې پويږي نور خلک نه پويږي بالکل بالکل دا د چی ټایم سره سره اویرنس را روان دي خلکو کې زمونږه مونږه لګیو ډیر مطلب لکه د سې کار کو چې خپ پوئټری سلیکشن بیا غي هغه خې طریقي سره چې مخ کې زونه ډیفینیټلی اویرنس پیدا کیږي زموږ سره یو کال دی کال والو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي د کم زینا جی بانو خبرې کوم لاهور لسینګه تاسو سېریش خبرې کوي جی جی سېریش یم څنګه سېریش تاسو خیه الحمدلله ټیک ټاک تاسو خیه مرو شکر ابو څنګه دې بیٹا تاسو یو پروګرام کړ تاسو ابو طبيعت خراب څنګه دې تاسو ابو اوس خې الحمدلله ټیک ټاک دې تاسو دعاګانې دي او تاسو الله دې تاسو څنګه صحت ورکي الله دې صحت ورکي الله دې جن ورکي الله دې د چا مور پلار څنګه کوي امين امين بالکل مور پلار نه خوګرشته په دنیا نشته دې زما د پاره پورا ټیم ته د زړه په مینه سلامونه ورکوم او ګور زه ډیر کوشش کوم چې پروګرام کې کول کوم خو خدي چې زما کول نن ولګي دا زما د لاس کړې شو ښه مولا مولا موبایل په لګ ملاوي دی اصل کې د کالز ډیر زیات روانې نو د اخیرا وجه تاسو ته لاين نه ملاويږي او ډیر مشکله سره زموږ کال ملاويږي ډیر ډیر مهرباني چې تاسو لاس تړې شو او هغه زموږ د نتورک د سې د چې د هغه د وجه کال نه ملاويږي نو تاسو پورا کیمرا ټیم ته پورا پروډوسر ته پورا ټیم ته د ډېر په مینه سلامونه وکوم وعلیکم السلام کوم مهمه په دې باندې مسافر ته سلامونه وکوم ا که تاسو په نیو ورکو او قابلې ته سلامونه ورکوم غزاله ته مسرت ته ټول ته د ډېر په مینه سلامونه ورکوم قابلې خو ډېر ورځو شو کال نه کړي هغه خو چې احمد ته لري دوباره کال نه کړي قابلې خو سار کال کړي خجی کړي او خزاغه ټایم کې زنه که تاسو اجازه دی ورکو ته کوم کې مسرت ته وایم جی جی ضرور ولې نه हेलो जी जी हेलो जी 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 वाई वाई बोले ना जी जरूर जरूर वाई सईश वाला देर वक्त शु कना जमा को बोला कमा की रोजाना जमा खबर सर दगा लग लग गेट पकेरा बस लगा जो नगा शु वैसा का ना ना राजी वाई बस दस तास खपल कोर दे खपल चैनल दे वाली शी जी مقدمه لا وکیل اونیسا زماور کوټ جانان بیاي جیل خانه لا وکیل اونیسا مقدمه لا وکیل اونیسا زماور کوټ جانان بیاي جیل خانه لا وکیل اونیسا وی سبا مستا پتو مت وجنی وکیل اونیسا مقدمه لا وکیل اونیسا چې درشتیو پز منکر نشی مینا وکیل اونیسا مقدمه لا وکیل اونیسا زما ور کوټ جانان بیاي جیل خانه لا وکیل اونیسا وی د غم پولیس را پسې ګرځي وکیل اونیسا مقدمه لا وکیل اونیسا ز د جانان په یارانه غل شوی ما وکیل اونیسا مقدمه لا وکیل اونیسا زم خبر کوټ جانان بیا هی جیل خانه لا وکیل اونیسا ټول ته د ګډ په مینه سلامونه ورکوم الله دې کامیابی درکړي تاسو الله دې له جن عزتونه درکړي مننه جی ډیر خپل आवाज او ډیر خپل وکیلونی سا خپل انداز او دا جوړ دی هغه د پاره ویل لکه چې دا کم مونږ نن ټاپک هغه چې ماشومان بایک چلے یا بیا پولیس بوزی ایڈوانس کې ورته وکیلونی سا جی ماشومانو خپل مور پلار ته ګوري او د دې خبره دا چې مور پلار نه خوګرشته په دنیا نشته دي نه هر چا الله دې ته ټول مور پلار لوی جون صحت او تندرستي ورکي مور پلار نه زیات
په اولاد باندې هیڅ حکم نه خوږي او چې دا هغه پیرنټس چې ګمې مونږ باندې لګه سختي وږي بالکل او خدام زموږ د فائدې لپاره زموږ هغه سختي بیا زموږ مخ کې پکاري بالکل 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 اټ ا ټایم خو لکه زموږ په شان حکم نه مني خو بیا رستو بیا پوي بالکل اصل کې زموږ پیرنټس د سې چې دا غي ایکسپیرینس ژوند دې تیر کړی ژوند دې کړی خلکو سره ناس پاستوي نو زموږ کافی خپوي او دای چې زموږ سوسایټي معاشره خلق د خلکو رویه دار سي لیدلی نو پکاروم دا چې موږ د خپل مور خپل ورو زمما په مایند کې یو واقعي د څه خو لګ لین تی دا بیا به نیکست ټایم نه خیر دې ان شارټ لګ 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 وای ما یو ځکه یو سټوري ویل چې یو شیر وی هغه خپل مور وای چې یاره زه تاله شکار کو مرسه دروړم ما بالکل نیو وی کنه بالکل مطلب لگا ینګ وی نو هغه وای چې یاره څنګه چې ینګسترز یا جوش جوش جذبگی کنه یاره چې اریو کار خپل وکم او وای چې نه ته به ماته سم نه وي زبا خپل شکار خپل کو مزه خپل شکار کو ما بخورم مور وای چې صحیح دو کې خود د شکارو کې ارس شکار کې یاریو زناور خود انسان شکارونه کې ځکه چې انسان ډیر او خيار او کلمند او زیرک ته نو او وای اوکې پرومیس او سره کې خو چې څنګه راشي مور له رخصت والی چې څنګه روان شي نو بیا چې ګوري ذهن کې فیصلو کې یاره ټول مخ کې انسان شکار کو او زبا دا ویم چې یاره انسان زما مور وي چې ډیر زیات خيار دی دغه دی زبا د انسان شکار کوم جنگل کې زما یو نوم جوړ شي او زبا د انسان شکار کو روان لار کې له حتی مخ له ورجرته حتی مخ کې نه لیدل حتی ته تیار شه زبا ستا شکار کوم ته انساني اور ته خندای شوي کمک لزه زنیمه زه خو انسان نیم ما سګړې ما ولې قتل کی او ته یرا و انسان به مات چرته ملایو مخ کې زتا ته انسان ملایو بیا و ته یو مخ مخ له ورشي نو هغه ته و انسان تیار شه ستا دومره اوچت هایټ دی او دومره پاورفل ښکار نو زبا ستا شکار کوم اور ته نه یاره وځه خو انسان نه ما انسان خو دومره طاقت ور دی چی ما خپل غلام جوړی ما باندې خپل سامان دغه کې یو ته اوکې بیا روان لار کوي چرته و ملو شي مخ کې زوي چې د سیو ګوري بوټي کټ کی وې دا بوټي انسان کټ کی او ور شدل ته انسان چې څنګه ور شلته انسان وي چې وی ګورو یاره د خوړ وړو کې او اسی دین اسی دین یاره دم کال لې جی هالو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي د کوم ځای نه وسیم خبرې کوم د کوهات نه جی وسیم څنګه یې جتا سو خی ته دا پر جانې تڅ څنګه بای جان څنګه دا تاسو ټولو یوټه خبر چینتا یوټه خیبر ټول وردون کو تا سپیشل دعا سلامونه وعلیکم السلام جی سویل غواړي تاسو څه کوي مو یو جې پوسه ملزمت ته ماشاءالله تاسو ډېر زبردست پروګرامونه دی ویتی خبر ولا سرس پر جانه تا ولا پروګرامونه خو ټول ورو خدا تا پروګرام کې دا فرست ټایم دا پهلا کال د چ مامله وکړه دا خجی ډېر مهرباني سویل غواړي جی بس دا پروګرام پرې کوم دا وی هم غوښتل چې ماشاءالله ډېر زبردست پروګرامونه دی او ډېر خوندور پروګرامونه تاسو ولا بس دا زمو استاسو مینه ده چې تاسو ګورئ تاسو ورته ناشته او دا تاسو مینه چې تاسو زموږ پروګرام خوښیږي د سې زموږ د دې چینل زموږ د دې کور ډېر خپل خپل پروګرامز دي هغه ټول تاسو ګورئ دا تاسو مینه ده نور تاسو هغه ځکه موسم جی جی موسم خو ماشاءالله شپه برابر ده او نه ګرمښت او نه یخښت مینه ګرمښت او نه یخښت بېلکل برابر مې سپېل لږ یخ وی او ورځ نشته چې معمولې عمرې ګرمې خو لکه وسینګ چې دلته موسم دی سیم جی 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 صحیح چاته میسج ورکول غواړی اوکی کالرو زموږ سره غي کال کټ شو تاسو ته اوکی نو بل بل خبر به کنټینیو او هغه شیر شیر خبر راټول انسان یو لیدو سر انسان ته وای چې یار تیار شې زو ستا شکار کو مورته وي ما سکړي او یار مات مور ویل چې انسان ډیر زیات بهادر زیرک یو خيار دی نو ما دا فیصله کړی زبر فرست اف ال انسان شکار کو اور ته تا اچانه پرمیشن هغه ته شکار پر سره وته ما مور نه پرمیشن هغه تا خو مور نه پرمیشن واغ سو مخ ما نه دی هغه ته نو ته ما ته ویټ کې چې زبا زما مور نه پرمیشن علم اجازه بالم بیا بر اعظم تاسو را بیا ز مقابله کو اور ته عزت سید او کې خو د سیدا چې یارا پرونه یو شیر راغلی و ایم دا خبرو کو چې زلاړم مامور نه اجازه تغسو چراتلم هغه تختیدل نو ولته سي نو یا سره چې ته تختو ته زنه تختم دا زما پرومیس را سره نه به تختم او نه یو به تختی بیا اورته نه تختم و نه تختی با اورته اوکي و ته چې څنګه پروف غواړي څنګه سدا غواړي سټیسفیکشن زبا غي ته تیارم او ته اوکي
دا پڑے ہوئی دی پدی بانی بدی تڑم شیر تو ہوئی اسنے چیز اعظم تے تخیل نہیں شب اور تے صحیح دو کے بس وی تڑی اگے باندھی چ وی تڑی نو لاڑ شی تبر رواخلی اگے بانی گزار کے اور تے تسنگ خپل وعدہ خلافی تو دا کے تا تو مور صحیح ویلو تا تو مور تا مور خبر ہونا منا دا اگے بیا دا ہلی ان کا پیرنٹس اکثر دس خبر مون تو کی چیرا آغاز وقتی طور بانی مونگ تا خبر بعض اوقات دسی چیرا مونگا یو پرابلم کیو مورنا یا پلار نہ مشورہ والو دسی نو اگے دس مشورہ نہ کی الٹا مونگ لپاگے بانی سب عجیب شان فیل شی چیر دس سوئی دس خبر جو اگلی اوم دس دا خواغا بیارو سیار ما تڈیر زینو کی ماری الیس کڑی چی سے فیصلے سے شوی دی چی اگے بیارو سے غلط ثابت شوی ما تو چی مور سنگ ویل ایگزیکٹ رزلٹ اگے شان راوت بس ہوئی دنیا کتلی وی دا ہر سے دبل پا خبر پا نظر پا ہر سبانی پوئی گی او چی مونگا تا سو خبر کی زما یو فرینڈ و نو نیبر کے وار آغالی و مونگ کرنو زما امی دا چی کور تر آلا می وی چی دا جنی زما خو خانه شو چی بیارانشی ما امی سر ما امی دا سا خبر شو دا خو زمونگا نیبرز دی او دا وراغ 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 بعد کی چی بیا خبر شو رشتیا چی اونو لکا امی چی سا خبر کڑی واقع شانتی ٹیکوا بلکوی نما تو سنگ وی اس سنگ چل دے بالکل مار تو نہ بس چل خری خو بس اس مون سو کو مون تو خو دل لگا فیس ریڈنگ مون نہ شو کا ولے بالکل اور نن سبا کو چ سنگ خلق دی او اس معاشرہ دا خلق نن سبا دی زیاد چینج شی وی ایگزیکٹلی بالکل دا مطلب پدی کے کم گو گرو زم کا سوشل میڈیا میڈیا بیا اسپیشلی دی موبائل استعمال دس دے ز اکثر دی بانی خبر کو م پخپل پروگرامز کی ہم از ایف ایم بانی چکم پروگرامز کو موبائل استعمال لکه مونږ ته پکار دي چې مونږ ماشومان له موبایل ورکو چیک ان بیلنس اټس ویری امپورټنټ پکار نه دي ماشومان خو نن سبا ماشومان سره چې کوم موبایل لري ډیجیټل دور دی کنه نن سبا تاسو ګوري آن لائن کلاسز کیږي بیا ډیزیاتر ایجوکیشن شې نه چې کوم دی هغه زموږ ټول نن سبا آن لائن دي تاسو میتھس کوېسچن ګوري میتھمیټکس دي دسی نو ډیر تھیوریز دي هغه دي اې لپاره ضروری دی خدا دې چې هغه چیک ان بیلنس ویری امپورټنټ پکار چې هغه باندې مونږ چیک ان بیلنس وساتو ځکه چې دا چیک ان بیلنس نه نو موبایل ګورمنټ کې معاشرہ بس نہ خرابی گی خمدہ نہ خرابی گی دا زمونگا نن معاشومان چی کم دی دا نن خراب شو سبا دا معاشرہ پار خطرہ جوڑی دے شی سو اٹس ویری امپورٹنٹ امدارا چی لگا تاسو گو رہے سمرا ینگسٹرز دی بائک بانی ویلنگ کول یا دا چی دی گروپ سے جوڑ کری گرزی دل جی سکی دا لگ ورکوٹ شانتی گن بینی ولی زن سر بی خودی وی پیکچرز بوی تاسو را لی دا بریک نا اور مونگا خبر کول آغا شیر سشو شیر چې کوم دا غي شکار او شو شیر وته او شکار د پاره خپل شکار خپل شکار مطلب دا چې انسان چې دینو هغه ته هیڅ شي نه هغه کیږي بالکل انسان چې کوم دی هغه خو الله تعالی وته انسان د څه دی لکه بنی ادم دا د کیږي کنه اشرف المخلوقات وته ځکه ویلی شي چې دا د عقل نه کار اخلي او د سر شعور دی دا به عقل استعمالې دا نن سبا کته سو غري مونږ سپیس تر رسیدلې یو مختلف نور سیارو ته مونږ لګیو چیر تر رسیدلې زه خپل تنه استه مې زه خپل تنه بار چیر تم نیم تل سپیس ته تو تلې دي ته تلې ساينټیست دا وی چې مونږ تلې زه خو نیم تلې زه خو چا نیم بو تلې انسان هغه مونږ مونږ په شان انسانان دي سو ها هغه کوم انسانان دي چې تلې دي انګريزان دي فلحال هغه انګريزان دي یس خالتا سو فیملی کے سوک سوک دی زما فیملی کی زما ابو چکم دے وفات دے دینا علاوہ زما امیدہ اور زما سسٹرز دی دری سسٹرز میری یو چکم دے انگلینڈ کی وعدہ دا ماشاءاللہ یو سعودی عرب کی دا ماشاءاللہ یو دلتا پاکستان کی دا خواہ گئی دبائی تیزی رہ زی باقی زما یو روڑ دے لسانگا موقع تو اخی کیا کہ زما پشن اچھا ہوتا سوڑی را اچانک را لی اگزاکٹلی اچانک را لی دا سو آو آئی کی زما پشن تی ڈریس پیر کرو تیر خپل ښکارې ده کنه بالکل بالکل افغاني ډریسز دي اور نن سبا زما بیسیکلی زما خپل دا ډریسز ډیر زیات وخت دي دا اصل کې لګه هیوی دي لګن ډیر مینج کول لګراني خدا دا چی خلګي خلګي لکه لوک خرازي لوک ډیر خرازي ها نو تاسو فاميلي زیات تر بار دي لکه فاميلي ټول بار بالکل بهر دا زیات تر فاميلي د سي چی مطلب زم پکې زم رازم کلا یو زی دا کلا بل زی دا خدای چی مطلب فاميلي چی ډیر وړی کړه کور کے رونق نہیں رسی اور بالکل بس زان تی عرصہ انسان بالکل خاموشی سے رسی خدا دا چی یو زل تا استاد زان لدو سیدو ہیبٹ پرے وتو
بس بیا رشوال زکی ما ته دا غد چې زه په مال پرش کې خوب ناراضي یو نه بلکې چې په کمره کې بیا مال خوب ناراضي یا ټک ټوک आवाज چیرتا اخی کې مال خوب ناراضي چې دومره رڼا وی مال پای کې خوب ناراضي لکه ما سره ډېر پرابلمز دي نو اکثر زما ابو چې کله زما روم کې د کی ګرماته د سخکاری په قبر کې دوه کړې می لایټو لگا و راته زه دې مال بیا خوب ناراضي نو موږ تر دا ډېر لاندې وی لایټ ون کا لایټو لگا او نن سبا خو د شپې خوب ناراضي تاسو د 10 ټایم دکېږي نورمالي مطلب پکار دی چې انسان اته ګنټه خوبو کې انسان پرې د 10 ټایم دکېږي زه اولموست 12 بجې 11 بجې 1 بجې دادا او دادا چې مطلب زما د عادت دی زه سحر وختي باسم تقریبا 4 بجې چې زما خوب پوره نم وي بیا هم بس تر یو کلاوي شي بس زه 4 بجې باسم کوم ازګر اغم چې چا اغم چې چا خ اغه کړي نه بچي جنجور جنجور دي لایټ راته بسو لګي بس بیا پاسم کو اغه تا سوپر ګینټه بس مو لګي زب پاسم بیا مال خوب نه راځي اچھا سخه لګ دسی چې اغه به اودشي بیا اغه نه بعد اغه په خوب کې فایرینګ موګه اب نه راځي از دسی زما یو ورور دی دا اغه وعده او نکریزي وی مونږ ته لی او نکریزي رال چې کور ترال اوس ور د زوا ور ورور می اوده دي دومره کنه چې خنه کریز خلک ولار ډولونه بجید زما رور ور نه کوله پلان می چې په زوم سه چل شوی دی صحیح صاحب دی ور سره کور تلاړو بل نه لاندې را کوشم بای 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 پاس نه بای وس چل دی ته راشه نه کریز دی نو ابو چې دن رالې بچی دا د سه خوب سو او د سه زما رور دی زه ویم کنه چې بلاست خو ور سره وکړه قسم کرا پاسی او ما سره خو چې خوا کې سو تیر شه زپاسم څخه خلکو نن خوب چې زما د امي خوب د سې دی لکه اخیم د سې دی چې څوک خبرو کینو پاسي اوکي اخی نه لکه مونږ خو زیدې نه شو یو خدای کمله دی ور سره ده او تا نه مونږ سم نه شو خو زیدې نو خوب نن سبا مال خو بالکل نه راضي او زبم دا وې مې چې ته څنګه ود کیږي لکه تاله ولې د سې زر خوب درشي بس دا چې اکټیویټیز لګ زیات ډیفینیټلی تاسو مې اکټیویټیز ډیری خو ټول ورس چې ستړې شي انسان بیا غینو بعد چې څنګه په خوب ستړې شي نو تاسو کوئیکلی بس زر تر زر خوب راځي بس د کیو یو دا خبر دا یاره چې ځکه موویز ولګم موبایل کې ځان ته موویو لګوم زه مووی 5 منټس به ماټول نه لیدل بس بیا ودا مو کوم چې فلم ولګونی یو بیا پسیبل بیا ور پسیبل چې درسته ورم نه کته خوب نه راځي بالکل څخه لک وی دسی څخه لک دسی چې یاره غیلا مووی کې هم دسی هغه راځي مطلب نن تاسو موږ سره رالی زمونږ دی شو ته او تاسو ډیره ډیره مهرباني ثانک یو سو مچ سویل غواړي زمونږ ویورز ته زه به سم دا ویل غواړم چې زمونږ سونه ینګسترز راځي لګیا دي میوزیک انډستری ته نو هغه سپورټ کوي سو مچ تاسو لکه دی شي